معزز و محترمو او زما ډېرو زیاتو درنو او خوږو مسلمانانو پښتنو وروڼو، مونږ د یو مدرسې او د یو تعلیمي ادارې او د شرعي علومو د مرکز یا د درس د دستاربندۍ په نسبت سره او په سلسلې سره او په تعلق سره جمع شوي یو. دا درس او دا تعلق او دا نسبت دا اصل کې د مسلمانانو د علم سره، د علماء سره، د دین سره، د اسلام سره او د خپل عقیدې سره د محبت یو اظهار وي. مونږ مسلمانان یو الحمدلله، مونږ کې څوک هم کافر نشته. څوک چې یو بل ته کافر وي یا څوک چې یو بل ته ګمراه وي په اعتبار د عقیدې سره یا په اعتبار د نورو عللو او د افعالو سره، دا کار فی الحال صحیح نه دی راغلی. زمونږ عقیده دا ده چې دا څونه عوام فی الحال راغلي دي دا ټول الحمدلله مسلمانان دي. دا عوام چې څونه موجود راغلي دي دا الحمدلله د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم منونکي دي، او دا ټول امت رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. که قاری دی، که عالم دی، که مفتی دی، که شیخ الحدیث دی، که پیر صاحب دی، که تبلیغی دی، او که عام عوام دی، یا کوز یا پاس یا ډیر عمل والا یا ښکته عمل والا، دا ټول الحمدلله د امت محمدیه د امت رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حصہ ده. بیا په د امت رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حصو کې زمونږ مقابله د نورو خلکو سره جاری ده. زمونږ مقابله د یورپی تهذیب سره روانه ده. زمونږ مقابله د یورپی معیشت سره روانه ده. زمونږ مقابله د هغه تحریکونو سره روانه ده که هغه د جاپان په شکل کې او کو د روس په شکل کې او کو د یورپ په شکل کې او کو د امریکای په شکل کې، چې دا غي مقصد دی چې عالم اسلام او مسلمانان د خپل انډر د لاندې راوړي. مسلمانان الحمدلله دا یو جمدی امت ته دی کې الله تعالی جرأت پیدا کړی دی، دی کې الله تعالی ایمان پیدا کړی دی، دی کې الله تعالی حیات او زندگی پیدا کړی ده. د دوی طریقه کار او د دوی معاشرت او د دوی شریعت او د دوی عقیده داسې عقیده دي چې دا پر روان وخت کې د ټولي دنیا د لیډرانو لپاره کامیاب، مزیداری او خیسته ان شاء الله د لیډنګ او د لپاره د مشرۍ او د لپاره د پیشوای او د لپاره د رهبرۍ کافی دي. په دې دنیا کې ډېر خلک حیران دي او الله دې نورم حیران کړي. حیران په دې باندې دي چې د مسلمانانو د دین سره دا مینه والي ده. د عیسایانو د خپل دین سره دونه مینه نشته. عیسایانو خپل دین دا د چرچ او د کلیسا پادر ته سپارلی دی. وی پادر کاکا ته خپل کار کوه، پادري کاکا ته خپل کار کوه. چرچ کې ناست اوس ته که زه رالم ښه ده، او که زه رانلم نو ګورې ما پسې به د چرچ نه او ما پسې به د کلیسا نه او ما پسې به د ګرجې نه روزې ګورې. دغه شانتې هندو مولا هم دی. هندو مولا نه خاصه خبره کوم، ما سره بل لفظ نشته. زه به ورته څه شی وایم، د هندوانو د مولا ته به مونږ پخوا زمانه کې بامبړ ویو. څه به مته وي بامبړ؟ هلکه تاسو به وړو شور نه کوئ، غریبان په دې امسا وام ښه بالکل به شور نه کوئ، جواب به نه راکوئ. د هندوانو د مولا ته به مونږ پخوا زمانه کې څه شی وي بامبړ بامبړ. مونږ چې ماشومان وو مونږ به دوه کنځلې کولې، یو به مې د وابیز ویه او یو به مې د بامبړ ویه. خو نه پوهېدو چې دا بامبړ څه شی دی. بامبړ لا ته پته ولګېده چې دا د هندوانو مولا ته وایي، پنډت ته ویل کېږي. تاسو ورته څه وایئ؟ پنډت. په دې پېښور کې چېرته دغه شته مندر شته او که نشته، ما ته خو پته نه لګي چې شته او که نشته. نو پنډت ورته وایي، برخمن ورته ویل کېږي چې داسې لږ پیر صاحب پکې نه راشي، هغې ته سادو جوګي وایي. دا ځان سره یاد ساتئ. بس هندوانو خپل مولا صاحب چې پنډت دی او خپل بامبړ دی دغه کې مندر کې ناست اوسه، ستا د دې نورې معاشرې سره څه کار نشته. د یهودیانو مولا ته یا د یهودیانو مذهبي پیشوا ته فی الحال ربي وایي. څه وایي ورته؟ ربي. نوم ځان سره یاد ساتئ. او قدیم اصطلاح کې
د دوی کلیسا او مندر ورته وایي، خو نن سبا ورته دوی سینیګاک وایي. څه وایي ورته؟ سینیګاک. د یهودیانو مذهبي مقام ته څه ویل کېږي؟ سینیګاک. د عیسایانو هغې ته څه ویل کېږي؟ چرچ. او د هندوانو هغې ته څه ویل کېږي؟ مندر ورته ویل کېږي. دا قوتونه، دا ډېر لوی قوتونه دي. ګورې دا ځان سره یاد ساتئ. دا ونه وایي چې د هندوان زموږ نه کم دي. هندوان نن سبا په هندوستان کې صرف یو عرب ته رسېدلي دي. عیسایان تا هم په تعداد کې زیات دي. دا ته یو خبره کومه، ګورئ تاسو ته خو د خلکو په ذهن کې درچولی دي چې مسلمانان زیات دي، مسلمانان زیات دي، مسلمانان نه، مسلمانان دویم نمبر کې روان دي. په الحال په تعداد کې عیسایان زیات راغلي دي. د مسلمانانو 80 ملکونه د اقوام متحده سره راغلي دي، او د عیسایانو 114 ملکونه په الحال دا د اقوام متحده سره راغلي دي. غټي غټي وړي وړي جزیرې دي. یورپ ټول عیسایان دي. دا ځان سره یاد ساتئ. او ستاسو مليانو په ذهن کې دا پرتی چې امریکا یو ملک دی. امریکا ملک نه دی. امریکا دا برېزمې دی. یو امریکا چې شمالي امریکا ورته ویل کېږي 3 ملک دي پکې. یو ته کینیډا وایي، نوم دې چېرته ولیدلی؟ یو دا خاص امریکا ده که خدای غرقه کړي. او یو ته میکسیکو وایي. نوم ځان سره یاد ساتئ. څه یو ته میکسیکو. بیا دې خوا چې لاړه شي نو بیا یو بل امریکا شروع کېږي. هغې ته موږ جنوبي امریکا وایو. څه جنوبي امریکا کې 2 ملکونه دي که نه، چې ستا یو برازیل نوم دی چې که چېرته اورېدلي دا چیت ډېره راځي. ارجنټاین په فوټبال کې ډېر مشهور دی. چیلي نوم دی چېرته اورېدلی دی؟ چیلی نه، چیلي. چیلي د چیلي نوم دی چېرته اورېدلی؟ پاناما نوم دی چېرته اورېدلی دی؟ اکواډور نوم دی چېرته اورېدلی؟ په خوب کې د مولا صاحب دی اورېدلی. دا ټول د عیسایانو ملکونه دي. او یورپ ټول عیسایي راغلی دی. دا ځان سره یاد ساتئ. بیا په دې سمندرونو کې وړې وړې غټې غټې جزیرې دي. هغه ځان له حکومتونه راغلي دي. جزایر غرب الهند چېرته نوم هم که چېرته اورېدلي، هوایي ورته ویل کېږي، جمیکا. و دا تاسو یو جزیره صرف پیژنئ. هغه صرف د دې وجې نه پیژنئ چې کرکټیان یې پیژني وي، نیوزیلینډ او نیوزیلینډ او نیوزیلینډ. پوهېږئ دا اصل کې د اسټرالیا جزیره ده. او دا ټول علاقې د عیسایانو سره راغلي دي. د عیسایانو حکومتونه ستاسو نه زیات دي. د عیسایانو پوجیان ستاسو نه زیات دي. د عیسایانو سرمایه ستاسو نه زیاته ده. عیسایان په دنیا کې هغه قوت دی چې 5 ملکونه داسې راغلي دي چې هغې ته ویټو پاور حاصل دی. ویټو پاور تاسو پیژنئ څه ته ویل کېږي؟ دا د شیطانانو یو مرکز دی. هغوی ته اقوام متحده وایي. او په اقوام متحده کې یو بل اداره د سلامتی کونسل ورته وایي. او په سلامتی کونسل کې بیا 15 حرامیان ناست دي. هغه 15 حرامیان په دې دنیا کې چې څه غواړي هغه کوي. 4 پکې عیسایان دي، یو پکې چین دی. چین خو یو کمیونست ملک راغلی دی، خو هغې کې یو فرانس دی، یو پکې برطانیه ده، یو پکې روس دی، او یو پکې امریکا ده. دا 4 په 4 ونه عیسایان دي. او چین پکې نه د ویټو پاور کس راغلی دی، ملک راغلی دی. خو دا سیکولر ملک دی، یعنې کمیونست ملک راغلی دی. د مسلمانانو یو ملک هم په ویټو پاور کې نه شمار نه دی راغلی. نو ستا طاقت زیات شو، که د هغه طاقت زیات شو، د هغه طاقت زیات شو. ستاسو د ټول عالم اسلام سرمایه چې نه راجمع کې، دا د جرمني سرمایې ته نشي رسېدی. او د ټولې دنیا په بانکینګ په نظام باندې، د ټولې دنیا د معیشت په نظام باندې چې 100% راوالی، نو 97% دولت دا د یهودیانو په لاس کې نه راغلی دی. خو یو ناشنا کار بیا هم شروع دی. هغه کار څه شروع دی؟ تا ته پته ده؟ هغه کار دا شروع دی چې سره د دې لوی تعداد نه چې تعداد د عیسایانو ډېر زیات راغلی دی، دا عیسایان د مسلمانانو نه یېرېږي. سره د دې دونه لوی مال نه چې مال د یهودیانو په لاس کې نه راغلی دی، خو دا یهودیان د مسلمانانو نه یېرېږي. سره د دې دونه قوت نه چې په بین الاقوامي سیاسیاتو باندې د عیسایانو قبضه ده. څوک چې هغوی غواړي هغه راځي، او چې څوک یې نه غواړي نه راځي. خو بیا هم دا ټول عالم کفر، دا ملت واحده دی، او دا مسلمان ته یو دی. که هندو دی او که سیک دی او که یهودي دی او که عیسائی دی، دا ټول مسلمانانو ته یو دی. مسلمان یې ټارګټ ګرځولی دی، او دا ټول مسلمانانو ته یو دی چې دا مسلمانان پانسي او یو اسلامي خلافت قایم نه کړي. تا ته پته ده دا ولې؟ دا ځکه د هغوی په دینونو کې د هغوی د دین مثال دا د مړي راغلی دی.
هغوی ولا فنډینګ کوي. فنډینګ پیژنئ که نه؟ فنډینګ دې ته وایي چندې ولا کوي. د هغوی مولا د یهودیانو چېرته مولا الحمدلله مې وي د یهودیانو چېرته مولا د دین دپاره ټوپک راوانغست، د عیسیانو مولا د دین دپاره ټوپک راوانغست. ورشه د درویش جومات سره خواته یو چرچ دی، یو ته اخواري یو ته دی خواري، یو کیتولیک چرچ دی یو پراټسټنټ چرچ دی. که مولا ته تنخوا میلاویږي نو مولایي کوي، او که مولا ته تنخوا نه میلاویږي نو مولایي نه کوي. زما په خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ که مولا ته تنخوا میلاویږي، د چرچ مولا ته تنخوا میلاویږي نو هغه مولایي کوي. که د چرچ مولا ته تنخوا میلاویږي نو هغه تقریر کوي د اتوار په ورځ. که د چرچ مولا ته تنخوا میلاویږي نو هغه د خپل رسم مناسب سره د عیسیانو نکاح تړي. که د چرچ مولا ته تنخوا میلاویږي نو هغه د خپل رسم مناسب سره عیسایان قبر ته ښکته کوي. جنازې نه خو یو مولا راشي هغسې اکو دغه خبرې وکړي، بکواس وکړي. هغوی ته که تنخوا میلاو شو نو خپل مذهبي کار کوي، او ستا مولا ته که تنخوا میلاو شوه نو اومې کوي، او که تنخوا ورته میلاو نه شوه نو اومې کوي. ګورې دا یاد سات. ستا مولا الحمدلله د دین دپاره شهید کیږي. د افغانستان په جنګ کې چېرته د پاکستان یو خان نه دی شهید شوی، خفه کېږئ مانه ما، نواب نه دی شهید شوی. دا ځان سره یاد ساتئ. د پاکستان په سیکولر سیاستدانانو کې د افغانستان په خاوره باندې چېرته یو شهید نه دی راغلی. د پاکستان په مالدارو او لیبرلز او سیکولر سوسایټیز باندې زه ورته په خپله اصطلاح کې برګر فیملی، ممي او ټټا ممي او پاپا والا کسان راغلي دي. هغې کې چېرته ما داسې نه دي لیدلې چې یو شهید راغلی وي او هغه د افغانستان په خاوره باندې د اسلام جنګ کړي، یا د پاکستان په خاوره باندې په کشمیر کې د اسلام جنګ کړي وي. خو چې مونږ اورو نو وي پلان کې قاري صاحب مړ شوی دی، افغانستان کې مړ شوی دی او را روان دی. لکه اورې او که نه اورې سات بس زمونږ علاقې ته کې راغلي دي د شهداو. د افغانستان ګټه د عالم د شهید نه ډکه ده. د افغانستان ګټه د قاري او د حافظ او د مفتي د وینو نه ډکه راغلې ده. ستا عالم او ستا مولا الحمدلله د دین لپاره همیشه سر ورکوي. د کفر او د یهودو او د عیسایانو او د هندو مولا په معنا د دې سره چې زه ما سره بل لفظ نشته، د هغوی مذهبي پیشوا د خپل دین لپاره سر قرباني کوي. نه دا یاد ساتئ. که پیسې ورته میلاویږي نو د دین کار کوي، که پیسې ورته نه میلاویږي د دین کار نه کوي. که فنډینګ ورته کوي، چرچونه نن سبا خرڅېږي. چرچ ماله ته وي په عیسایانو کې، په جرمني کې، په فرانس کې چرچونه خرڅېږي، او د هغې نه الحمدلله جوماتونه جوړېږي. ولې؟ هغوی ته فنډینګ نه کېږي. نو چې فنډینګ نه کېږي نو چرچ بند شي، او چې چرچ بند شي نو مسلمانان بیا چندې کوي، هغه چرچونه الله تعالی په جوماتونو باندې بدلوي. ستا مثال د دین الحمدلله د نصوصو تقاضا نه راغلی ده چې ته به انشاءالله پورته کېږي، عیسایت په ښکته کېږي، ته به پورته کېږي، یهودیت په ښکته کېږي، ته به پورته کېږي، او هندومت او شرک او کفر و الله تعالی ښکته کوي. خو اوس خامخا هغوی ډېر هوښیار خلک راغلي دي. زمونږ خلک ډېر قمقل دي. خفه کېږئ مه ګورئ. تاسو نه یو قمقل قوم بل شته. تاسو ته پته ده هغه څوک دی؟ سیکان. څوک؟ دا څونه لطیفې چې جوړې دي که نه، د سیکانو ته په اردو ادب کې سردار جي وایي. څه شي؟ 12 بجې باندې د دماغ کار نه کوي. په 12 بجې باندې د سردار جي دماغ کار نه کوي. نو یو متل دی، هغې باندې ځان پوه کړه ښه. وایي چې کله عیسایي یو کار کوي نو یو کال مخکې ورته سوچ کوي، او کله چې هندو یو کار کوي نو میاشت مخکې ورته سوچ کوي. کله چې په مسلمان باندې راشي نو په هغه وخت باندې ورته سوچ کوي، او کله چې په سیک تېر شي نو 2 ورځې پس سوچ کوي. په خبره پوه نه شوې. تاسو مه خفه کېږئ. تاسو نه هم اخوا نورې ګلجړی شته ګورې ښه، ګلجړی شته ګورې ښه. ګلجړی څوک سیکان ډېر قمقل قام راغلی، خو تاسو د هغې نه هم زیات قمقل یې. یو تاسو کې جذباتي فن راغلی دی. یو ډېر لوی فلاسفر دی، دا ځان سره یاد ساتئ. برنارد شا نوم چېرته اورېدلی؟ برنارد شا پیژنئ؟ چا برنارد شا نوم اورېدلی دی؟ ته اورېدلی؟ میا صاحب دا زما فیض دی چې تا ته منتقل شوی دی. برنارد شا دا د انګلیش ادب یو ډېر لوی غټ سکالر دی، او د هغوی پروفیسر دی. هغه وایي که چېرته په مسلمان قوم کې سنجیدګي راغله او جذباتیت یې پرېښوده، د ابده پورې به بادشاهي د دوی راغلي وي. دا یاد ساتئ ګورې ښه. په مونږ کې څه نشته؟ سوچ نشته، سنجیدګي نشته. په مونږ کې نه د یو کار مونږ په دې باندې نه پوهېږو چې زمونږ خیر پسې کې نه راغلی دی او زمونږ شر پسې کې نه راغلی دی. د دې نه کافر کله نا کله پیدا واجي.
د دین سامراج کله ناکله پیداوالي، د دین غیر دینه کله ناکله پیداوالي، د دین هغه قوتونه کله ناکله پیداوالي چې هغه زما د دین، هغه زما د اسلام، هغه زما د عالم، هغه زما د مدرسې، هغه زما د ګیرې دشمنانی کله ناکله هغه قوتونه سوالي پیداوالي. تا ته د مولا په ذهن کې ساچي الکه چا چې ګوري پټکي په سر کړی دهشتګرد دی. الکه اوس خو لا ګزاره شوه، دا کله چې دا جنجالونه ډېر زیات وو که نه، نو دا پټکي چې به په سر کړی نو زمونږ د ټریننګ کورسونو کې او زمونږ په دې ډرامو کې به د پټکي والا پښتون یا د پکول والا پښتون مې داسې ټارګېټ کړي ویشته به تاسو به خامخا لیدلي وي. ټریننګ کې به ورته پکول په سر کړی، دا علامه ده دی چې دا پښتون دی. په ټریننګ کې به ورته پټکي په سر کړی، دا علامه ده دی دا چې دا سره راغلی دی عالم دی. په ټوله میډیا باندې داسې یو شوی تاله ورکړه چې یو پښتون دهشتګرد راغلی دی، یو مولا دهشتګرد راغلی. د ټول پاکستان او د پاکستان میډیا اصل کې د بین الاقوامي میډیا د لاندې راغلی ده چې تاسو ته پته ده. زه مفتی اعظم چاته ویم؟ امریکې ته. تاسو ما ته مفتی اعظم وایي، زه چاته ویم؟ تاسو به هغه ته ولې مفتی اعظم وایي؟ ما ته ووایه که نه، خوله خوځه وایه که نه، وجریم خو نه. تاسو زه امریکې ته ولې مفتی اعظم دی؟ آډر هغه کوي چې هغه وایي جایز، نو پاکستان ټوله میډیا وایي جایز، او چې هغه وایي ناجایز نو پاکستان ټوله میډیا وایي ناجایز. خاص ګپ ته نه لګم. تاسو ته دا پته ده زمونږ په دې میډیا باندې یو شور پرته پیمو هیروین او هیروین پیږي. د دې هیروین دا جنجال ډېر زیات دی او دا پیمو ډېر زیات دی که د شرابو ډېر دی. شراب نسل حرام دي، نسلونه تباہ برباد کړو، قومونه تباہ برباد کړو. زما دې خبرو ته سوچ کوئ، چېرته د پاکستان په میډیا کې تاسو د شرابو د حرمت یا د هغې د جوړولو سورېدلي دي؟ وایه که نه؟ ولې؟ تاسو ته پته ده ولې؟ کارخانه که نه، کارخانه په امریکا کې ده. څه کارخانه په امریکا کې ده، راځي د امریکې نه، د یورپ ته را روانه د جیب ته هغه پیسې چې نو تا ته یې ولې اراموي؟ خلاف ثابت دی که چېرته تا یو پونه چرس راواغېستل او د تیرانه چېرته راوړل او وسکلو، دا کافر شو. اگر چې مونږ دا نه ویو، خو دا کافر شو ځکه چې د دې پیسې د پاکستان ته را روانې وي. نو کوم شی چې د هغوی د منفعت وي او د هغوی د ګټې وي. ګوره یو بل مثال زه تاسو ته درکوم. د افغانستان په جنګ کې پټکي والا مجاهد و او د ټولې دنیا میډیا به وي الکه دا مجاهد دی، پټکي والا مجاهد دی. تاسو ملیانو په دې نه پوهېږئ؟ تاسو د اصحاب کهف په غار کې اوسئ، خفه کېږئ مه ګورئ. څه کې اوسئ؟ تا ته پته ده د دنیایي فلمونو د ټولو نه غټ مرکز کوم راغلی دی؟ که دا دې راته ووایي 100 روپۍ به درله درکوم. هالیوډ. څه وایي ورته؟ تاسو دا ټول یې پېژنئ. هالیوډ پېژنئ که نه؟ تاسو هالیوډ پېژنئ که نه؟ دا د انګلیس څونه فلمونه چې جوړېږي دې ته هالیوډ وایي. په هالیوډ کې چې څونه فلمونه جوړېدل د 1990 نه مخکې، تا ته پته مجاهد به پکې څه په سر کړی؟ پټکې په سر کړی. مجاهد به پکې څه په سر کړی؟ دا مجاهد دی، دا مجاهد دی. امریکې وي مجاهد، نو پاکستان وي مجاهد، نو اخبار دی وي مجاهد، نو خبرنامې دی وي مجاهد، نو رسالې دی وي مجاهد. یاره خو پاکستان کې چې امریکې وي مجاهد نو ټولو خلکو وي مجاهد. دقه مجاهد په 1990 کې بیا بدل تو په دهشتګرد باندې. وایه که نه بدل شو که نه شو؟ مجاهد بدل شو په څه باندې؟ په دهشتګرد. څنګه چې مفتی اعظم فیصله وکړه فتوا جاري کړه چې نه مجاهد نه، دا اوس مجاهد نه دی، دهشتګرد دی، نو ستا پټکې بیا د دهشت علامت وګرځېد، ستا ګیره بیا د دهشت علامت وګرځېده، ستا جومات د دهشت علامت وګرځېد، ستا مدرسه د دهشت علامت وګرځېده. ولې؟ ځکه اول د روس ته خلاف مونږ الحمدلله جهاد کوو. مونږ ته به خلک وي ملیانو تاسو د یو امریکي ملیان یې. مونږ وایي تاسو مونږ لږ پرېږدئ، مونږ د دې روس نه چې له خلاص شو انشاءالله په دې امریکا به ورځو. او مکه امریکې سره چې کله د ما ټکراو راغی نو چې د روس خلاف زه جنګېدم نو زه مجاهد یم، خو چې د امریکې خلاف کله زه په جهاد باندې ودرېدم نو بیا زما نوم دهشتګرد شو. څه شو؟ دهشت. اوسه پورې دهشتګرد یو که نه؟ ولې تاسو ولې دهشتګرد یې؟ د امریکې په نګاه کې تاسو دهشتګرد یې. د دې قوم برین واشنګ داسې انداز سره کېږي. زما د ینګ جنریشن برین واشنګ په داسې انداز سره کېږي د سوشل میډیا په ذریعه باندې. زما ماشوم ته چې وویلی شي، د دې زه کله ناکله مثال ورکوم،
یو ډېر غټ حرامي سړی تېر شوی دی اګرچې زه ورته زنده‌باد ویم ځکه دا یهودیان یې ډېر وژلي دي هټلر ورته وایي چېرته نه مو اورېدلي هغه به وی جھوٹ بولو یہاں تک کہ لوگ اس کو سچ سمجھنے لگی دروغ وایا تر دې حده پورې چې خلک وایي چې دا ریشال زه نه یو مثال ورکوم مثال یې دا دی چې بوډا سړی راولګي او دلته یې چېرته چیلې ځان له ساتلي وي او هغه بوځي اوس چېرته بالفرض هغه فردوس ته او یو درې څلور ګڼکپان ورپسې ونغلي چې لکه دا دې بوډا نه به دا چیلې الو خو داسې انداز کې بیلو چې ګورې دې په ځان پې نه شو دا چیلې ته مونږ والو د دې ځای نه چې چیلې کله روانه کړه او د قاضي کلي دې خولې ته ورسېد نو یو ول راپاسېد وی بابا چېرته دې اسلام علیکم وی خدای دې خوشحاله کړه روان یم دا چیلې بوځمه فردوس کې خرڅومه وی دا خو چیلې نه ده ګورې بابا چاته وډوې دا خو سپی راغلی دی ګورې وی خدای دې غرقه سپی څنګه راغلی ما یو کال ساتلی دی او ته ماته وایې چې دا سپی راغلی دی نو ګوره هغه لاړه خو ټک ته دې بابا په دېړه کې پرېوت بیا چې کله یې داسې روانه کړه او دې پتنګ چوک ته ورسېدو یا هغه 401 ته ورسېد نو بل ول راپاسېد وي کاکا اسلام علیکم څنګه جوړ یو ښه وی چاته دی وی دا چیلې وی ګورې چاته وایم دا چیلې نه ده ګورې دا څه شی دی سپی دی که چاته دی ووایي چې دا چیلې راغلی ده نو ګورې خلک به وایي چې هلکه یونس ډاکټر دی بوځی سړی منټل شوی دی ګورې وی ښه دا چیلې نه ده سپی دی لکې هغه ټک ډېر پرېوت چې هغلته رسېده فردوس ته نو بل ول راپاسېد وی باجي څه کوې وي دا چیلې اوس چې سړی داسې لږ شک کې شي نو بیا داسې جبې نښلي وي دا چې چیلې ده وی چیلې نه ده ګورې دا څه شی دی سپی دی وی ښه سپی دی دا درې واړه خو نه شي غلطېدی بس هغه رسۍ ته لر کړه خوش یې کړه ټنګان هغه چیلې واغېسته ګوره چې درې غله عازمه شي که نه نو د بوډا په شانتې تاسو ته د چیلې نه سپی جوړوي او د سپي نه چیلې جوړوي ګورې پوهېږئ زما د ینګ جنریشن په ذهن کې دا خبره د سوشل میډیا په ذریعه واچول مولا سره به تعلق نه ساتي دې ته نفسیات وایي زه تاسو ته نن زړې خبرې نه کوم نوې خبرې ته کوم دې ته څه وایي نفسیات څه ته وایي نفسیات دا دې ته وایي که نه دا ښځې چې کله د چا بیمارۍ له لاړې شي نو چې ورته وایي رنګ دې ښه دی کاکا نن خو ښې نو هغه د ملا داسې نیغه کېږي یو ریشا زه خو نن ښه یم او چې ورته وایي خدای دې غرق نه کړه ته خو ډېر زیات شوې پرون خو دې رنګ خو نن خو بلکل زیات شوې هغه به داسې نور هم راکونتي شو چې زه خو زغر شمار دې ته څه وایي نفسیات دا نفسیات دي چې ته به په یو خبره په یو سړي په ذهن کې واچوې نو زما د قوم په ذهن کې د ملا او د مدرسې بده ور واچوله خو یو خبره درته کوم بعضې اشیا عارضي وي څه شي حق همیشه اوچتېږي جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل حق به همیشه څه شي وي اوچت دا یو نقطه ځان سره یاد ساتئ باطل به ډېر اوچتېږي کله ناکله به اوچت هم شي خو حق به کله ناکله همیشه به همیشه به اوچتوالي د څه شي وي د حق راغلی وي زما یو خپل مزاج دی تاسو ته ویم خو کو خفه کېږئ نو نه ویم او کو نه خفه کېږئ نو ویم تاسو ته نه ویم دوی ته ویم که تاسو مولیان خفه کېږئ نو ویم تاسو د پی ټي آی سره ډېرې بدې چیړونه مه کوئ زما دا پیشنګوی واورئ او قلندر هر چې ګوی دید وګورئ 6 میاشتې پس په تاسو د پی ټي آی سره په یو سټیج ولاړي څه مې وویل دا یاد سره د دې ځای نه اعلان وکړه 6 میاشتې پس په تاسو سره په ویډیو سره په یو سټیج ولاړ یې خو زه دې دا چا چې د مولیانو سپکه کوله اوس د پی ټي آی غارکانو ته مې چې تاسو د مولیانو ګیرې او تاسو د مولیانو پټکي سم وشرمول ما واورېدل په دې غوږونو مولانا داسې او مولیان داسې 6 میاشتې پس په پی ټي آی مرګري دوستان مولانا عبدالرحمن زنده باد وایي پوهېږې که زما دې خبرو ته سوچ 6 میاشتې پس د پی ټي آی په هر پیج باندې د هر مرګري په آی ډي باندې مولانا عبدالرحمن زنده باد او جمعیت علماء اسلام زنده باد او ستاسو په خولې باندې به دا یاد ساتئ چې د پی ټي آی زنده باد الفاظ راځي نو ولې ځان ته جنجالونه جوړه ولې عارضي شي په مستقل شي باندې بدلوئ ولې تاسو داسې یو ماحول جوړوئ چې دا ینګ جنریشن د ځان نه لر کړئ دا ینګ جنریشن د ځانه مه لر کوئ زه تاسو ته درخواست کوم مولیانو ته چا ته تاسو به چې مونږ ته څه نه درخواست کوئ زه اوس تاسو امتحان لم خفه کېږئ به نه زما په خبرو به نن نه خفه کېږئ د دې سټیج د دې ځای نه شروع که تر د هغه ځای پورې د هغه سره پورې په دې مجلس کې یا ماشومان دي
او چې غټ دنیا قاریان دي یا مولیان دي یا اجیان دي او یا تبلیغیان دي. تاسو سره دا ینګ جنریشن، تاسو سره هغه نوی کول چې هغه د ما د قوم سرمایه نه په الحال په دې مجلس کې شته. زما په دې خبرو خیال وکړئ کنه، که غلطه ویم تاسو راته ووایئ خیر دی مولا غلطه. شیخ بشیر الله صاحب د دې ځای نه د هغه ځای پورې ما ته څوک ناست دي، دا سری دا خو غریب په پوزه پاکول هم نه کېږي. او تاسو ورته سبحان الله، هغه وایي لا سبحان الله، بیا وایي سبحان الله، بیا وایي هغه په دې سبحان الله پوهېږي نه چې دا مولا څه وایي پوهېږي. نو تا ستا ماشومان ناست دي، خفه کېږې ما نه. دا کوم چې درته پوه ناست دي دا درې طایفې دي، یا علما دي یا طلبا دي یا حفاظ دي یا چرته نیکان عالمان دي یا پیران صاحبان دي یا تبلیغیان دي یا عمومي هغه کسان دي چې هغه د سپینګیري دي هغه تا نه اچتلی نشي. تا ته وګوره تا ته په دې مجلس کې ینګ جنریشن نه دی ناست، تا ته په دې مجلس کې ځوانان نه دي ناست، تا ته په دې مجلس کې د 16 17 18 20 او د 25 د عمر کسان نه دي ناست. کوی نو ماته وخایې دا کوم چې راغلي دا غلطۍ کې راغلي دي. ګورته دوی ته چې تاسو وایي چې تاسو داسې یو داسې نو څوک لیونی دي چې چا مجلس ته بیا دا ځان ته رانږدې کړي مولیان، تاسو ګپ ته لګاو، دوی سره تعلق جوړ کړئ، دا تاسو ځان سره رانږدې کړئ، د دوی نه کار والې دا زموږ د قوم سرمایه نه قسم په الله باندې داسې وخت به راشي چې ستاسو په منځ کې به دا توړ دونه حد ته ورسي چې دا توړ به بیا پیدا ګوري کفر ته ورکوي. تاسو باندې دا توړ زیاتوي، ما تاسو دا توړ په جوړ باندې بدل کړئ. ما تاسو ته دا درخواست، دوی ځان سره نږدې کړئ، د دوی په دماغو کې که څه خبرې په مینې سره محبت سره پیار سره لر کړئ ان شاء الله. دا خو داسې خلک دي قسم په الله باندې چې دا عاشقان دي د دین الحمدلله، دا عاشقان د مدرسې دي، دا عاشقان د پټکي راغلي دي. سیاست ته خدای هغه ځای کې غرق نه کړي مې وګورئ چې کوم ځای کې پټکي اوبه دي راغلي، خو دا عاشقان د ګیرو د پټکي ګورې راغلي دي. نو تاسو د سیاسي امورو د وجې نه دا قام د ځان نه مه لر کوئ. د ما په خبرو خفه کېږئ خیر دی. او ان شاء الله مدرسه رې څه جوړه ده، څه کار دې پکې کړی دی که نه کاری کور کې دی مدرسه را. نو دا دوی څه کوي، دا مالدار خرم ما ته پکې ښکاري، ما ته کشف الله کله ناکله کوي، همیشه نه کوي. کرامت کله اختیاري وي کله غیر اختیاري، نه دا چې همیشه اختیاري وي نه دا چې همیشه غیر اختیاري وي. کله اختیاري وي، مجید کبیر تختیدلی دی که نه دلته یو مجید کبیر، کله اختیاري وي او کله غیر اختیاري وي. نو نه دا چې اختیاري دی او نه دا چې غیر اختیاري دی. نو ما ته کشف کېږي چې دلته الحمدلله ښه اهل خیر موجود دي، ښه خلک پکې موجود دي، ان شاء الله د پیسو خاوندان پکې موجود دي. نو زما تاسو ته درخواست دی چې ان شاء الله مراکز د دین او مرکزونه د دین چې مدرسې دي او جماعتونه دي دا ان شاء الله آباد ساتي، ان شاء الله آباد به ساتي کنه. دا ماشومان مو وایي، ماشومان که 150 کرته ان شاء الله وي نو نتیجه په مرتبه نه ده چې چا کې کار دی غدي وي چې ان شاء الله په پوهیږئ چې چا کې کار دی، چا کې کار نه مراد داري ان شاء الله زمونږ نیت داري چې د قاری صاحب دا مدرسه الله تعالی د کرای په ځای باندې په مستقل عمارت کې بدل کړي او دغه شانتي دا مدرسه الله تعالی زم ول الله تعالی ورکی او د ځای سره یو ښکلی مزیدار بیلډینګ او یو ښکلی عمارت په دې کې نه جوړ شي چې طالبان قاریان حافظان پکې د قال الله او د قال رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کوي. نو ګوره دا سوچ په اراده په فضل کې نه راولي چې دا سوچ او اراده تاسو اهل محله یا د خوا قریب او جوانب وال خلق راوسته. نو دې له بیا الله تعالی